حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وہی ثلاثه لا ترد دعوتهم دری تن داس دی کنا چې الله تبارک وتعالى د اغي دعا نه رد کوي کو دوی دعا غواړي او کو خیره کوي الله تبارک وتعالى نه رد کوي دری تن داس دی د دوی د خلینو چې دعا وزیم الله قبلې او کو خیره وزیم الله قبلې دری تن داس دی یو پاغي کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی الصائم حتا یفطر یو روجدار ترسو چې روجه نه ماته کړي اے د روجدار د دعاګانو محتاج اوسا روجدار ته وایه وای ماته دعاګانې کوه او د روجدار د خیرو نه ځان وساته نو حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای د الله تبارک وتعالى د عرش سره چې کومې نږدې پرښتې دي کوم د الله عرش اوچت کړی دی چې کله روزه شروع شي کنه روزه الله تبارک وتعالى هغې فرشتو ته وایي اے فرشتو تاسو نور عبادت پرېږدوئ تاسو نور عبادت مدې میاشت کې مه کوئ الله څه وکړو کم روزه دار چې دعا غواړي د هغه په دعا باندې امین وایئ کم روزه دار چې دعا غواړي د هغې په دعا باندې څه وایئ امین وایئ امین د روزه دار په دعاګانو باندې فرشتې څه وایي امین وایي د روزه دار سړي دعا نه رد کی ګویا او خیره پر روزه کې مکوي خاص کر مین دو تواما دوی د ماشومان تنگ دوی ته زیاتی سکی خیره کوي خیره کوي اے د روزه په خوله باندې ماشوم ته د خیره وکړه دا وخت د قبلې دو دی سبب ګره بیا خپای زنانو ته خاص کر وام خاص کر ګره چې روزه خونی ولي اسیم مکوي خو پر روزه کې ماشوم ته چرته خیره ونه کوي چرته ونه کوي د روزه دار خیره او دعا دوه الله تبارک وتعالى نه رد کوي پدې باندې پرښتې امین وای سبب بیا لاس مروړي خپه به چې دا مې څوک لخ خپل بچه مې د خپل لاس ورکو نو یو نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایي د روزه دار دعا یې کو خیره الله تبارک وتعالى نه رد کوي دویم نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایي ول امام العادل انصاف دار بادشاه انصاف دار په مخ د ځمکه الله تبارک وتعالى ته د ټولو نه خوښ انسان چې دی هغه انصاف دار بادشاه دی په مخ د ځمکه الله تا خوخ انسان دے اغه بادشاہ وی چې اون بادشاہت ور سره شتا اون پکې انصاف کوي انصاف پکې کوي او دریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي ودعوۃ المظلوم خیرې د مظلوم خیرې د کمزور سړی خیرې د لاچار سړی اے تا په ظلم وکو تا په زیاتې وکو ته زور وری ته طاقتوري دا هغه وس نه رسی تا ته په جبه هم څه نه شي ویلی خو چې ستا د خوانه اخوا شن اسمان ته وکتل الله ته خو ینی نو الله ته ینی نو حدیث مبارک کی راضی وایي د مظلوم د خولې نه چې آه وی خوږیږي دا ډایرکت د الله د عرش سره ډغره وی د مظلوم او د الله په مابین کې فرده نشته حدیث مبارک کی راضی دی په مابین کې فرده نشته د کمزور انسان د لاچار انسان د غریب انسان د خلینې چې اخیږي کنه نو دا ډایرکټ د الله عرش ته رسی چرته ګورې د مظلوم او د لاچار د خلینې پر یادونه باسي تا ته پته وزه طاقتور یم زه زورور یم تا په زیاتې وکړو تا په ظلم وکړو ستا د خوانه خو شو په خلې ایسونه مخو چې اسمان ته وکتل ته پوه شو زه هلاک شو زه برباد شوم زه تباه شوم نو دریم راضی و دعوۃ المظلوم د کمزور انسان خیر زکه د ته په دنیا کې څوک نه د دا اوریدون کې څوک نه د ته الله تبارک وتعالى فرمایي ستا ملګری زای ما خیر دی د دنیا کې کوستا څوک نشته ستا بدل بزا اخلم د انسانانو نو حدیث مبارک کې راضی دا درې دعاګان یا دا درې خیر الله چری نه رد کوي ضروري قبلې الله تبارک وتعالى فرمایي زما دي پخپل عزت باندې قسمي زما دي پخپل جلال باندې قسمي ضرور بستا دا دعاګان قبلوم ولو بعد حين اگر چې سټیم پکې تیر شي اگر چې سټیم پکې تیر شي یو خبره دا ده چې د روزه دار دعا ده او کو د روزه دار خیره ده الله تبارک وتعالى دا نه رد کوي نو خاص کر په روژه کې خیرې مکوي او دعاګانې ډېرې غواړئ دعاګانې ځان لږ غواړئ خپل ځان دپاره د خپلو بچو دپاره د تمامو مسلمانانو دپاره پکې څه غواړئ دعاګانې غواړئ